2000 ګره شوم پړکانو ډبلینګ نه پس ډبلینګ را روان دي زما د جانان یادونه او ته بچرته نوراغا زدا د خپلګي زګوم مړ پرويز ته خو اصله پړي ما ته لا په مولا زستاده لا پنن ډیر ښه خبر يم خا زما په ته لا پړمو جب جنوراغا د ما ته لا پنوې زدا د خپلې ځوانې کی زګوم دا زما د ځوانې کی سره پرويز په ځنګل کې سکی دلته خو تکه تور دیار ده دا ځنګل نه دی دا وګوره وای دا خو سپایډر دی او به خو اخواکه ما کوه اخواکه نه دی خوري ما یاریږا دا خو سپایډر دی وای دا خو بلا لري رانه ما یاریږا وای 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 چوپ شه ګوره ما ته نه نه ولا کو د سره سار شن ته خو ما دلته په پیره نه باندې خوري دا خو ځنګل دی نه دی ځنګل زه یاریږم کوتاګه ما یاریږا دا څوک دی وای په اسمان رالو وای ته څوک یې او مانه سغواړي زلالیم باچا ته دربار ته غوختي اډ شو یره کومه پرویز راځه را پسی خزه ودرګا لالی ګوربا پزور مې نه بوت لا پرویزا چرته بیا وړي اور دنګ گاڑی تا چدا گاڑی را پسی ام کر کو پس ور واچو ما اخرش فرش زالیم زوا پدیش پاړه سم کی و پس ور واچو خزه یوڑا ظالمه اولا او کنا اولا اولا لکا او دیر خو در کن لیلی او مرد تنگی والا زانو نیسا گورو با لیلی را سر دیر با دو گل پا اتبار کی والا ما تا تا شل پیری ویجی پا لیلی بان اتبار مکو رازا را پاسی منا ایلو که پرویزا دالی دخبو خاپونی دی پا دیل آرتلی دی خوا او کنا ام دسی سیده سیده رازا زمانه خانه پویگی دا اوگو لار غا گونه دینی ولی او چوب خرا دیورتا دی غرزم دیورا بانی مکا وگوره بیاد سر نزم پویشوی او کنه دیوگونه سم اور دی بزدی تو پویشه گینی سر دلان دیری دی اورتا غرزم مکشا پا دی پل مکشا شابا وایا ما سر خوشنا دی کادم نیشتا بغیر شنا دی کادا ورزا مکشا مارا واولا را واولا جنای واولا لالی ات سدی را سره کړی دی ظالم مرګ دی را پسې دی کسنګ لالی نو پرویز خلک دی وری بوتلا دې دې لاس خو زه ما یاره گا ما لا خزا زما دو ما تا سکړی لالی ما خپا یې گا شابا نه دې پردم زی برا سره واولا شابا متو کنه ما کې جا نظم نه سره نمبر بیزی راځي نظم نه سره موبایل دی اوس دی او نظم ستاره په بلارم زی شابا او شپدا د نکریزو څه کې مړه پرې ودا وای ته غواو وختم په گب گب کې او دې ګدل د پرویز ګوتی وای پرویز په جهنم بور دی راوړل ما او پته راته ونه لګي اور غدي سوري کې ګورم کې دیشي بند کړی نور آغا تخت شیران دیو پا دی خوری دا بوچای گیر دینی ولی دا سوکو دا سوکنو دا خورا پانسو بس سوکم و نور آران در آوانی یواز پتام ندا پا مام روان دا شپیم آرامی جوی غزی با دیتی آرکی پتا پس چر دا گرزم نور آغا دیر خبایم استادو غرق پا کی زیم آسی بیسا دیک نو یار چې دا یار پسې مړ نشي تشه جړه د چمگاون خلک کوینا اخر یار می کنا ته چې زما باندې نه خپه کېږي نو څوک به خپه کېږي میری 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 تیری پریم کہانی ہے مشکل دو لفظوں میں یہ दूजे से हुए जुदा जब एक दूजे के लिए बने तेरी में परवीज रौनी से चिदन नदर नरानिशी आ रौनी से देवाल रानिजी बचा लगा खजे वो राजा वीनगा परवीज रानिशी दा जमा माशुकरा
پرویدا بجا لگا آواز ای غضب پر دی آواز لگا آواز مر دل ٹوز ویلا آواز پردا آواز دی آواز آواز او داس بلان جوڑ دے ولی ونی بچولی ونیم گما پر دی معصوم غضب دے زب دی زرا زگم گور بچا تا دا چپ پمارے دل چاڑ راکا گما نورا غا راز بی لالی ما شو قدر نه پاتې شو روغه تیر کی الکه دا لالی ورته پا تا ټوپه یو ته پاټ رکی کی ورولا لالی دا تیر کړی دی ها او کنه ته په کلار نه کیناستو دا خرش پرش نه خزه تختولې و دا په چاوري دلې نو نو نور آغا دا وزما دا بادوره گیزا و دره دا زه دیر بادوره ما گوره بیاجر دا ما دا پای غور دیر بادوره خزا خود لما را خلاصه کرده و بی غیرت انسانه